درنو لیدونکو او د ملي رادیو اوریدونکو دا د امریکایي شغاله د هیواد د ازادۍ او پتهې په دې مراسمو کې د اسلامي امارت هوایي ځواکونه هم پوځي نمایشات ترسره کوي او د زمینی ځواکونو ملاتړ کوي. هوایي ځواکونه په اوسني عصر کې د یو هیواد د دفاع له اساسي عناصرو ګڼل کیږي. اسلامي امارت د هوایي ځواک تقویې، ترمیم او پراختیا ته کلک تعهد لري او په تیرو درو کلونو کې یې ګڼ شمېر ترخه کې او الوتکې ترمیم او د پرواز وړ ګرځولي دي. بینندگان و شنوندگان مراسم، اینک کندک دوم تانگهای زرهی جاریدار آمریکایی که در میدان نبرد سینه دشمن را میشکافد با نظم و دیسپلین عالی و کمال احترام به مقامات عالی رتبه امارت اسلامی و مهمانان گرامی از پیش لوژ عبور میکنند.